واه یار دا بیا ووایه ته ما چې یا سیرې ګریوانه ته تڼۍ ورته کړې راشئ نن هغه سړي زما ګریوان نیولی دی دغه شعر واوره انور وایي ستا د وعدې ټاکلی وخت ودروي څه ساده دی ستا د وعدې ټاکلی وخت ودروي څه ساده دی یو لیونی سړی د خپلې ګړۍ ستنه نیسي ډېر ښه دا ښه نوره دغه شعرونه دي که نه خیال صاحب مړه ښه زه خیال صاحب ته په اختر کې دلته کې که ته اختر کې به چېرته یې اختر کې به زه کلي کې په څویمه بیا راځي اختر په صرف زه 13 تاریخ مسوات کې پروګرام دی هغې ته چې راشم بیا به سیدې سټې دلته راځم صحیح بس قصه مې سړي سټارټ هو زه برابر ناست کیسه سټارټ ده ډایرکټ شعرونه ویم ډایرکټ شعرونه دي او ښه ستا اواز خو لږ تېز دی زما اواز لږ کم وایه مړ راځي زما خو دغه اواز دی نارملي ډیګا یم اواز صحیح دی ډایرکټ شعرونه دا وهاب دی او وهاب دی خیاله دغه شعرونه دي وایي چې لهجه دا وي خامخا په کردار شک کېږي چې لهجه دا وي خامخا په کردار شک کېږي بیا ګیلې مه کوه چې ستا په کردار شک کېږي او د بد کردارو یارانه مې په لمن داغ شوه د کور د خلکو اوس زما په کردار شک کېږي او رب یې پردې کړه ما ته ډېر نیکان خلک رب یې پردې کړه ما ته ډېر نیکان خلک زما اوس ځکه د هر چا په کردار شک کېږي او دغه درې شعرونه نور وایي لکه جوړ شوی چې الفت زما دپاره نه دی لکه جوړ شوی چې الفت زما دپاره نه وي لکه جوړ شوی چې الفت زما دپاره نه دی بغیر زما نه دلته یو سړی بې یاره نه دی او د چا د نه راتلو ګمان او د راتلو تلوسې د چا د نه راتلو ګمان او د راتلو تلوسې زنکدن هم سخت دی خو نه له انتظاره نه دی زنکدن هم سخت دی خو نه د انتظاره نه دی او خدای ته وګوره چې بیا راته راونه ګورې لا هغه زوړ درد مې وتلی له پرهاره نه دی زما خیال دی یاره مرمه اجازت را په جولۍ کې د سرک دمه اجازت او زمونږ هسې زړګی ډک دی کلیواله ته لا وایې درنه زمه اجازت را زمونږ هسې زړګی ډک دی کلیواله ته لا وایې درنه زمه اجازت را او مورکۍ به انتظار کړي نیمه شپه ده زه به لاړ شم د یار غمه اجازت ډېر ویلوم د نن خمدمه اجازت را د یار غمه محترمه اجازت او زړه مې داسې راته وایي انور خیاله چې د زخرو ګولې خورمه اجازت کله مې خپې نیسي او کله مې لمنه نیسي کله مې خپې نیسي او کله مې لمنه نیسي په خپلو کړو باندې خپېمان لالی مې زنه نیسي دغه شعر واوره انوره وایي ستا د وعدې ټاکلی وخت ودروي څه ساده دی ستا د وعدې ټاکلی وخت ودروي څه ساده دی یو لیونی سړی د خپلې ګړۍ ستنه نیسي ډېر ښه دا ستا د وعدې ټاکلی وخت ودروي څه ساده دی یو لیونی سړی د خپلې ګړۍ ستنه نیسي یا له بېسره الزامونو اجتناب وکړئ یا په دلیل سره د هر الزام جواب وکړئ هر څه منم خو ما ته ګوته د نیو نه مخکې اول د ځان سره د خپلو کړو حساب وکړئ د ژوند په یو ډګر معیار د لاسه مه غورځوئ مینه هم وکئ خو د ښه یار انتخاب وکړئ یا زما سترګې د هغې په لوپټه وتړئ یا د ګلمخې بې پردې مخ ته حجاب وکړئ د پردۍ ژبو په ښادۍ کې په نڅا پښتنو بې هیڅو راشئ جنازه د خپل نصاب وکړئ او ګرد یې د یار د خپو ورټول کئ د اسمار په قبر بې پیرزو خلکو دا یو کار خو د ثواب وکړئ او دغه نوي شعرونه ته یو څه ویمه خیاله چې وایي داسې مې دا زړه د یو سړي خفګان نیولی دی داسې مې دا زړه د یو سړي خفګان نیولی دی ما اکثره له سوخته د مرۍ نه ځان نیولی دی ما اکثره له سوخته د مرۍ نه ځان او ما چې د چا سیرې ګریوانه ته تڼۍ ورته کړې راشئ نن هغه سړي زما ګریوان نیولی دی یار دا بیا ووایه ته
ما چې یا سیرې ګریوانه ته تڼۍ ورته کړې راشئ نن هغه سړي زما ګریوان نیولی دی او ته خو دومره لوی لوی وایې چې توبه مې ده ته خو دومره لوی لوی وایې چې توبه مې ده چې توبه مې ده دا چې لکه تا زمونږ په سر اسمان نیولی دی او داسې خو دنیا د ښکلو ډکه ده خو څه وکړم زړه مې راته مخې ته دا یو انسان نیولی دی او زه اوسن پرست یم دا هم راله تاوان کوي څکه په دې ښار کې مې د سرو دکان نیولی دی زما هغه شعرونه چې هغه ورځ مې لیدلي وو چې ګلاب ښه هغه دغه دی وایي چې دومره ښایسته دی دومره ښایسته دی چې سپوږمۍ او آفتاب څه ته وایي دومره ښایسته دی چې سپوږمۍ او آفتاب څه ته وایي داسې لالی خدای راکړی ګلاب څه ته وایي ته که ما چېرته تنهایۍ کې په ژړا ووینې تا ته به وشي اندازه چې خراب څه ته وایي دا بیا ووایه ته که ما چېرته تنهایۍ کې په ژړا ووینې تا ته به وشي اندازه چې خراب څه ته وایي او در نږدې هم نه شو له ورایه نه مو وزنګوي داسې ځواني خدای درکړې شراب څه ته وایي د خلکو زړونه ماتوه سجدو له زور ورکه د خلکو زړونه ماتوه سجدو له زور ورکه د خلکو زړونه ماتوه سجدو له زور ورکه ته څه خبر یې چې ګناه او ثواب څه ته وایي او ما ورته وی چې څوک دې خوښ وي او تنها دې پرېږدي چا رانه کړی و تپوس چې عذاب څه ته وایي او ځکه خاطر له منځه وباسم او خوله پرانیزم ته به خبر شې چې رټلی جواب څه ته وایي نن را سره چا د راتلو کلکه واده کړې ده خیاله نن را سره چا د راتلو کلکه واده کړې ده زړه کې مې داسې ساز غږیږي رباب څه ته وایي او د سړي زړه سیزي سړي ته ډېر تکلیف رسوي د سړي زړه سیزي سړي ته ډېر تکلیف رسوي بعضې خبرې داسې وي چې تیزاب څه ته وایي او ځکه اسمار یم دنیا له یم تاله نه یم ځکه اسمار یم دنیا له یم تاله نه یم ما ته نامه وایه دا جی او جناب څه ته وایي هسې به داسې نور څه شعرونه په دې ذهن کې راځي بس دغه خواره واره شعرونه ته وایم خیاله چې وایي نه د ګلاب نه د ازغو نه ګیلې کوو د دې خپلو تندو نه ګیلې نه د ګلاب نه د ازغو نه ګیلې کوو د دې خپلو تندو نه ګیلې دلته د مور راوړې نه خپلېږي زه ولې وکم د پردو نه ګیلې دلته د مور راوړې نه خپلېږي زه ولې وکم د پردو نه ګیلې او د دې فطرت کې غپېده وي پرېږده سړی دې نه کوي د سپو نه ګیلې او یا دغه چې وایي چاته ګناه وکړمه زه ګناهګار څوک وګڼم چاته ګناه وکړمه زه ګناهګار څوک وګڼم زه د دې خپلې بربادۍ ذمهوار څوک وګڼم زه یېرېدلی یم بیا راله څوک زړه مات نه کړي ښکلې بلها دې خو لایق د اظهار څوک وګڼم که یو په خوله کې زهر ساتي بل یې زړه کې ساتي دلته مار څوک وګڼم خدای او یار څوک وګڼم او د چا په غېږه کې ذرې ذرې وجود پرېوځم د ژوند په دشته کې سایه د چینار څوک وګڼم قربانه وایي دغه دوه درې شعره دي انوره چې وایي نور مې څه نه غوښته خالقه په شمار دوه خبرې نور مې څه نه غوښته خالقه په شمار دوه خبرې ارمان چې شوی وی زما او د یار دوه خبرې او د انګر یو د زرګر سل ګزاره نه سمېږي بېکاره زر خبرې وکړه د کار دوه خبرې او د خبرلوسو په محفل کې مو ورځ تېره کړله چا پکې ونه کړې زموږ د مایار دوه خبرې د ژوند د تېرولو څه امکان ورپکې نه و مالت هغه مالت و خو جانان ورپکې نه و د ژوند د تېرولو څه امکان ورپکې نه و مالت هغه مالت و خو جانان ورپکې نه و دې کلي کې د سترګو د خوږوالي خلک ډېرو د زړه د خوږېدلو یو انسان ورپکې نه و بس دغه یو څو شعر راته ویمه یا دغه چې وایي
منم چې نه مشته صنم په نصیب منم چې نه مشته صنم په نصیب منم چې نه مشته صنم په نصیب خدای پیدا کړی یم کم په نصیب د چا تندي کې به لیکلی یې خدای یې به د کم یو محترم په نصیب او هر څوک د یار د لپې اوبه نه مومي هر چاته نه رسي زمزم په نصیب او ستاسو د بل خوله کې نوړی بدې شي ګنې دا هر څه خو زه خورم په نصیب بس دی ډېره مننه ستړی شوم یاره چېرته لرې ځمه ستاسو د ښاره چېرته لرې ځمه اوس د انسان د نومه هم یارېږم پروردګاره چېرته لرې ځمه او په کومه لاره چې سفر ختمېږي په هغه لاره چېرته لرې ځمه ډېره مننه قربان